یو ټپۍ به ډالۍ کړم چې وایي امن به خاورې رانه ویني چې واکداران دې د انګریز پر کټي وینه. نو ټولو ته دعا کوئ او چې زموږ په ملک کې امن راشي. او نو د امن په حواله سره به یو غزل درته ووایم، ځکه چې نن خفګان موقع ده او خلک مړه دي، الله دې وبخي او هغو درجات دې الله بلند کړي. وایي امن مشکله ده چې دلته راشي، امن مشکله ده چې دلته راشي، امن مشکله ده چې دلته راشي، چې امن راشي نو سرکار به څه خوري. امن مشکله ده چې دلته راشي، چې امن راشي نو سرکار به څه خوري. او خاوره کې هر ځای د بارودو خوند دی، خاوره کې هر ځای د بارودو خوند دی. میږي به څه کوي دا مار به څه خوري. خاوره کې هر ځای د بارودو خوند دی، میږي به څه کوي دا مار به څه خوري. او وطن خو ټول ټوپک ټوپک شو خدایه، د کتابونو دکاندار به څه خوري. وطن خو ټول ټوپک ټوپک شو خدایه، د کتابونو دکاندار به څه خوري. غزل دی چې وایي نن د انصاف په عدالت بری شو، نن د انصاف په عدالت بری شو، قاتل صحیح سلامت بری شو. نن د انصاف په عدالت بری شو، قاتل صحیح سلامت بری شو. د بې ګناه پکې سر ګیره سپین شو، یو ګناهګار باعزت بری شو. د بې ګناه پکې سر ګیره سپین شو، یو ګناهګار باعزت بری شو. او ډېرې رښتې د خپو لاندې کړلې، ډېرې رښتې د خپو لاندې کړلې، یو شیطاني محبت بری شو. او دا بل شعر دی پکې چې د خلاصي اړو امکان یې نه و، ښه په ارام او سهولت بری شو. چې د خلاصي اړو امکان یې نه و، ښه په ارام او سهولت بری شو. غریب کارکون پکې هر څه وبیلل، غریب کارکون پکې هر څه وبیلل، هغه مالدار قیادت بری شو. غریب کارکون پکې هر څه وبیلل، هغه مالدار قیادت بری شو. او ډېر شرمنده یم شهیده یاره، ډېر شرمنده یم شهیده یاره، هغه په مال او په دولت بری شو. چې ملامتو په څلور مذهبه علمه هغه ملامت بری شو. چې ملامتو په څلور مذهبه علمه هغه ملامت بری شو. او نن د انصاف و عدالت بری شو، قاتل صحیح سلامت بری شو.